السلام علیکم. ډیورند لاین د ډیورند کرخه تا به د افغانستان والا نه دا خبره اورېدلې چې د اټکه پورې علاقه دا د افغانستان حصه ده، نه کې د پاکستان. د ټولو افغانیانو خبره نه کوم چې دا خبره کوي. د هغې مطلب دا دی چې مونږ دا ډیورند لاین چې کوم د پاکستان او د افغانستان په منځ کې بارډر دی دا نه منو. تا ته پته شته دا ډیورند لاین دلته کې راکاږلی چاو او دا اوس د دې لیګل سټیټس شته دی که نشته؟ زما خبرې ته غوږ کېږده. تا ته پته شته د پاکستان د ټولو نه اوږد بارډر دا دی، د دې تقریبا لینت دی 2640 کیلومتر. دا د افغانستان سره دی شیر کوي. اوس ګوره ښه د ډیورند لاین تعین څنګه شوی او چې ته ځان د دې په تاریخ پوهېږي تا ته به پته ولګي چې د دې اوس لیګل سټیټس شته دی که نشته دی. داسې کار شوی و چې په هغه وخت کې دو سوپر پاور په کوم وخت کې چې دا ډیورند لاین توی کېدو والا او د دې تعین کېدو والا او د هغې دو سوپر پاور نوم یو یونین آف سویت اینډ سوشلیست ریپبلیک، سویت یونین به یې چوته وي، او بل او برټن انګریزان سوربګي. اوس داسې کار و چې دا سویت یونین او ښه کافي تکړه سوپر پاور او دا انکلایننګ ختلو والی سوپر پاور، او برټن هغه سوپر پاور و چې د وړ وار ډغرو والی او دی لږ کمزوره کېدلو والی، او کالونیل پاور و دلته کالونیان یې جوړه کړې وي. نو اوس یو اس اس آر او دې طرف ته د افغانستان دا بره طرف نه دا چې ته په نقشه کې وګورې په دې کې به تا ته ترکمنستان، تاجکستان، کرغزستان دا ملکونه میلاو شي. دا د سویت یونین حصې وي او دا د کاپر بچي وو. د اور په شان په تیزۍ سره خورېدل، علاقې به قبضه کولې. ښکته چې تا ته کوم د پاکستان ښکاري او ښکته انډیا وه، دا دواړه علاقې وې د کالونیل پاور د برټن سره، د برطانیې سره. دلته کې برطانیه په هغه وخت کې پرته وه، صحیح ده؟ نو دا برطانیه وه. اوس دا برطانیه نه دی، دی په خپله په دې افغانستان باندې حملې کړې وې. دو جنګونه الریډي دې وخته پورې شوي وو. کله چې دا ډیورند لاین توی کېدو د دې نه مخکې دو جنګونه شوي وو، هغې ته موږ په تاریخ کې انګلو افغان وار وایو. خو دوی په دې باندې قابض نه شو. د افغانستان د جیوګرافي د وجې هغوی د دې قابل نه شو چې دا علاقه قبضه کړي. اوس چې کله سویت یونین دې خوا راورسېدو هغوی د هغې طرف یې حملې شروع کړي. دلته کې یوه علاقه وه پنجدی به ورته وي، هغه سویت یونین قبضه کړې وه. د دې برطانیې څخه هم پیدا شو چې لکه دا سنډاګان خو د هغې ځای نه دلته د روس نه دلته راورسېدل، سبا به په موږ باندې هم راغلي، موږ به هم قبضه کړي وو. او کسان په هغه وخت کې ډېر زیات سټرانګ. نو د دوی سره پیدا شوله یره، ماتې ورسره ختمې شوې. نو دوی بیا وایي چې څه کار وکړو چې د افغانستان به په ځای پرېږدو، دا به زموږ او د دوی په منځ کې یو قسم د بفر زون دی، به موږ ته نه شو رارسېدلی. نو د دې واخان کوریډور په لیکچر کې تا ته دا خبره ما کلیر کړې وه. نو په دې وجه باندې افغانستان ته یو آزاد سټیټس میلاو شو. خو څنګه میلاو شو؟ زما خبرې ته اوس غوږ کېده. او په هغه وخت کې دلته کې حکومت چلېدو د امیر عبدالرحمن حکومت کړی، تقریبا د سن 1880 نه راواله د 1901 پورې. د برطانیې داسې کار کړی چې دا امیر عبدالرحمن یې خپل الای کو، خپل ملګری کو. ورته یې ویل چې ګوره موږ هم در باندې حملې وکړې، قبضه هم نه کړې، خو موږ ته پته ولګېده. خو هلته در باندې هغوی هم حملې کوي. نو داسې کار وکړه چې موږ دې آزاد منو، ته آزاد یې، خو یو شرط وي چې ستا فارن افیرز نه دي. فارن افیرز مطلب خارجه پالیسي، چې د نورو ملکونو سره به ته څنګه ملګرتیا کې د چا سره به تعلق ساتي، د چا سره به نه ساتي، د چا سره به تجارت کې. فارن افیرز دا به دې زموږ په کنټرول کې، دا یې په خپل کنټرول کې واغستې. او د دې په عوض کې به دله 1.2 میلیون روپۍ هر کال ورکولې. دا ایډ به هغه ته تلو، دا به ولې دوی ورکو. نو یو قسم له دا د الهي شوخ. دا خبره صرف په حکومتي لیول وه، عام افغانانو ته پته نه وه. عام افغانانو روس هم خپل دشمن ګڼو، برطانیې هم خپل دشمن ګڼله، هغوی د چا ملګرتیا نه کوله. خو خیر دا تا ته پته د حکومتي لیول باندې زیاتې خبرې داسې چې هغه عام عوام ته پته نه وي، محض د یو څو پویه کسانو نه بس. نو امیر عبدالرحمن د برټش الای سټیټس واغستو، د هغه ملګرتیا یې وکړله، د دې نه به ورته پیسې میلاوې دي. فارن افیرز د دوی سره په کنټرول کې وو، صحیح ده؟ اوس یو اس اس آر خو د هغې طرف نه حملې کولې. نو دوی دته وي چې څنګه چلېده که دا د سنډا بچی خو قلارنیږي نه ده، خو حملې کوي. نو وایي داسې کار به وکړو چې د دې بارډر تعین د سنټرل ایشیا سره په یو ځای کوو. نو یو اس اس آر د دوی خبره خو نه منله، خو د دوی سره چې کله دا پاورز هم یو ځای شو، نو یو اس اس آر مجبوره شو چې داسې کار به وکړو چې د بارډر تعین به وکړو، په انټرنیشنل لیول به وکړو. که بیا چا وایولیټ کړو نو بیا به خیر نه وي، که چا خلاف ورزي وکړه خیر به نه وي. نو د هغې برني بارډر تعین وشو تقریبا په 1887 کې. دا ټریټي شوي وه په رشیا کې، په پیټرزبرګ کې. دا ټریټي په پیټرزبرګ کې وشوله او په هغې کې د افغانستان د سنټرل ایشیا څخه چې کوم دا بارډر دی د دې تعین وشو. نو چې کله دا وشو نو اوس یو اس اس آر ته هم پته ولګېده چې زموږ علاقه بره پاتې شوه، دغه ده، دا افغانستان دی او دا د برټش علاقه ده. نو د دوی حملې په قلاره شوې، دوی حملې پرېښودې. نو دې ځای کې د امیر عبدالرحمن دې حکومت ته د دې علاقو نه امن حاصل شو، دغه په ارام شو.
خو اوس چې دا کله په ارام شو نو امیر عبدالرحمن وایي چې داسې کار ده چې د دې بارډر هم تعین کول لازمي دي، داسې نه وي چې سبا راته دې طرفه مسله جوړه شي. لہذا چې کله د اراده اوس وکړه چې اوس دا بارډر توی کول غواړي، نو په هغه وخت کې د برطانیې بدلته کې خپل یو مشر رالېږو، هغې ته به وایسرای وي. نو هغه وایسرای په دې برطانیې کې د هغه نوم او لارډ لینز ډاون. دا لینز ډاون په هغه وخت کې د برطانیې وایسرای و. صحیح ده. په نیکه دې ته یې مرګله شه. ګوره داسې کار وشو چې امیر عبدالرحمن کله ده ته ووایي چې اوس د دې بارډر هم تعین وکړو چې ما ته د خپل آزاد افغانستان د لوی افغانستان پته ولګي. نو لینز ډاون د هغې طرف نه هم د دې ځای علاقه ورته یاده کړه چې دې ځای پورې به زمونږ دا ډیورنډ لاین چې په کوم ځای کې دی چې دې ځای پورې به زمونږ علاقې باقي خواسته افغانستان. نو امیر عبدالرحمن ورته واپس ووایي چې داسې کار وکړه چې د یاغستان د علاقه ته مال راکړه. کومه علاقه؟ یاغستان. اوس به ته وایې سر چې دا یاغستان پکې لا کومه علاقه ده؟ تا ته پته شته؟ زمونږ دا پښتونخوا نه دی، دې ته به په هغه وخت کې یاغستان وي. د یاغستان مطلب د باغیانو ځمکه، دا وزیرستان، دا بونیر، دا سوات، دا دیر، دا باجوړ، دا مومند، دې کې هغه ټف پښتانه وو چې د دنیا سوپر پاور سټیټ ډېر سخت مزاحمت ښودلی و. نو هغوی به دې ته د باغیانو ځمکه وي، یاغستان. نو دغه پښتونخوا ته دې امیر عبدالرحمن د لارډ لینز ډاون نه وغوښته چې د یاغستان د علاقه ته مال راکړه، دا به زما د افغانستان سره شي، باقي ستاسو برطانیه شوله، او ستا چې د چا سره هم جنګ راځي زما خلک به ستا سره میلاویږي او ستا د دشمن خلاف به مونږ جهاد کوو او ستا ملګري به یو مونږ. خو د یاغستان مطلب د پښتونخوا د علاقه ته ماله راکړه. لارډ لینز ډاون داسې کار وکړو چې د هغې ځای نه صفا انکار راولېږو چې نه، دا علاقه زما په کار ده، دا به زما سره وي. بس امیر عبدالرحمن بیا څه کولی شو؟ خو د ایلای هم هغې طرف ته هم سوپر پاور، دې طرف ته هم سوپر پاور، نو خو بس ګیرو. نو هغه ویل چې صحیح ده زمانه بس یاغستان هم پکې ستا شوه. اوس د بارډر تعین وکړه. نو د بارډر د تعین دپاره دې لارډ لینز ډاون بیا یو کس راولېږو چې د هغه نوم او مارټیمر ډیورنډ. مارټیمر ډیورنډ دا د هنری ډیورنډ زوی و، کوم چې په انګلو افغان وار کې الریډي په افغانستان باندې مختلفې حملې کړې وې. 2 جنګونه تر دې حده پورې شوي وو، بیا یو اخري هم وشو، هغه هم درته ویم. خو نو دا مارټیمر ډیورنډ صاحب چې رالی، نو د 1893 نه راواله د 1896 پورې په 3 کالو کې د دې بارډر تعین وکړو، دا کوم ته چې اوس مونږ ډیورنډ لاین وایو، د ډیورنډ کرښه. چونکې د ده نوم مارټیمر ډیورنډ و، نو د دې بارډر نوم هم ډیورنډ لاین شو چې دا ډیورنډ صاحب راکاږلې ده. اوس په خبره باندې پوه شئ، داسې د ډیورنډ لاین تعین شوی و. ښه، اوس زما خبرې ته غوږ کېږده. دا کم کسان چې وایي چې مونږ ډیورنډ لاین نه منو، نو د دوی سره د دې ثبوت څه دی خبرې؟ زه تا ته دواړو خبرو کلیر کوم چې تا ته صفا پته ولګي، دلته کې به کلیر کوم. ګوره بلکې دلته کې به کلیر کوم. کم چې وایي نو، د هغوی هم درته سټیټس ښیم، او چې د نو مطلب چې کوم یې نه مني، چې کوم نه مني چې ډیورنډ لاین بارډر دی، هغوی د اټکه پورې علاقه زما ده، د هغوی وینا زه تا ته دلته لیکم. او چې کوم وایي چې یس چې او مونږ ډیورنډ لاین منو، د اټکه پورې علاقه د پاکستان ده، د هغوی پوینټ آف ویو زه تا ته دلته لیکم. دا چې کوم وایي مونږ نه منو که نه، هغوی وایي ګوره چې دا ډیورنډ لاین مونږ دا معاهده چا سره کړې وه، دا د افغانستان او د برطانیې د خپل منځ معاهده وه. ښکاره خبره هم صحیح ده، د برطانیې سره شوې وه دا خبره چې دا بارډر د افغانستان او د برطانیې د سوپر پاور په منځ کې بارډر دی ډیورنډ لاین. دا معاهده د پاکستان او د افغانستان په منځ کې نه وه شوې، لہذا د برټشرز د دې ځای نه تلل، دا معاهده ختمېدل. اوس به افغانستان بیا د خپل بارډر تعین کوي او افغانستان د اټکه پورې علاقه غواړي. صحیح شو؟ اوس دا د دوی وینا ده چې کوم کسان وایي چې مونږ بارډر منو ډیورنډ لاین د اټکه پورې علاقه د پاکستان، د هغوی څه وایي خبرې؟ هغوی ګوره داسې کار دی چې دا معاهدې ته په دې طریقه ختمې، خو دا کالونیل پاورز خو په ټوله دنیا کې خواره شوي وو، فرانس او برطانیه او په هر ځای کې داسې بارډر پرېښه، بس هغه ټولې بارډر بیا ختمې کړه، به 3 جنګ عظیم تیار دی، جنگونه به راودرېږي. لہذا دا جنگونه راونه درېږي، د دې دپاره په وینا کې یو کنوینشن شوی و، هغې ته مونږ وایو وینا کنوینشن فار ټریټیز، هغې ته مونږ وینا کنوینشن فار ټریټیز وایو. د وینا کنوینشن فار ټریټیز کې څه ویلی شو چې یو معاهده کله ختمیږي که نه، چې معاهده بالکل دا معاهده شوې وه که نه، دقه شان مختلفې نورې معاهدې، د معاهدو د ختمېدلو قانون څه دی، دا په انټرنیشنل سطح ټول خلک مني. نو هغه قانون څه خبرې چې معاهده به کله ختمیږي، یا خو به په دې معاهده کې دا انډ ټایم په خپله ښودلی شوي، په هغه معاهده کې به لیکلي چې دا معاهده د دې تاریخه پورې ده او بیا ختمه.
یا خو به دا خبره او یا به دا خبره چې دا معاهده کومې پارټیانو کړې ده که نه نو هغه د دواړو پارټیانو به په شریکه صلاح راشي چې او مونږ دا معاهده ختمو. نو دا انټرنیشنل قانون جوړ شو. نو اوس چې دا کله ته اپلای کړې که نه په دې کې ډیورنډ لاین ختمولو کې خو دواړه رضا نه دي، ښکاره خبره ده پاکستان خو رضا نه دی. نو دا پوینټ خو دې وړ گیا چې کله دې ته وګورې نو په دې معاهده کې دننه د ډیورنډ لاین چې کله معاهده کېده که نه په دې معاهده کې دننه دا د سره نه ولیکلي چې دا معاهده د څونه ټایم دپاره ده، دا د لامحدود مدته پورې وه چې بس لکه دا ډیورنډ لاین په دقه ځای پورې افغانستان دی د دې نه اخوا نشته. نو لہذا د ختمېدو ټایم هم پکې نه دی لیکلی. نو اوس چې ته په انټرنیشنل کورټ ته لاړ شي نو انټرنیشنل کورټ به تا ته انټرنیشنل قانون ښیي. انټرنیشنل قانون مطابق بیا دا علاقه د پاکستان راځي. نو چې څوک ډیورنډ لاین مني هغه ورته دا قانون پیش کوي. په خبره باندې پوه شوې. دویم پوینټ هم درته وایم. دویم پوینټ دا چې دا څوک نه مني دوی وایي ګوره چې کومه معاهده وشي که نه نو د هغې ټول عمر 100 سال 100 سال بعد ختمیږي. بلا معاهدې 100 سال بعد ختمې شوي دي او حقیقت هم د بلا معاهدې ختمې شوي دي، خو هغې کې دا لیکلي دي. لکه مثال کے طور پر دوی د هانګ کانګ مثال اکثر ورکوي چې هانګ کانګ 100 سال بعد برټش چاینا ته واپس په حواله کو. دا خبره د اپیم وار په لیکچر کې تاسو ته ما کړې وه چې څنګه د اپیم وار په دوران کې چاینا د برطانیې مختلف جازونه او ګودامونه سیزلي وو نو هغوی ته په بدله کې هانګ کانګ 100 سال دپاره اخیستی و. نو په هغې لیز په هغې اګریمنټ کې دا لیز لیکلی او چې دا د ننن مې د یو کم 100 کالو دپاره دی بیا به چاینا ته په حواله کوي. نو دا خو هغې کې لیکلي وو، دلته خو دا لیکل شته دی نه. نو دا څوک چې وایي چې دغه دی چې ډیورنډ لاین مونږ منو چې دا دغه باډر دی پاکستان سره د اټکه پورې علاقه د پاکستان سره، نو هغه ورته دغه خبره کوي چې زما وروره 100 ساله پورې چې کوم اګریمنټ ختم شوی دی نو هغه ټول په اګریمنټ کې دننه لیکلي دي. د هانګ کانګ مثال ځکه صحیح نه دی چې د هانګ کانګ په مثال کې هم نن مې یو کم 100 کاله لیکلي وو او ډیورنډ لاین په اګریمنټ کې دا لیکل نشته دی. که ته هر 100 سال بعد ختمې نو بیا خو مختلفې باډرې ختمېږي او چې بیا مختلفې باډرې ختمېږي نو دوی یو بل مثال ورکوي او هغه مثال څه شی دی هغې ته غوږ کېده. داسې کار وشو که نه چې یو دریم انګلو افغان وار هم وشو. دې برطانیې په دریم ځل باندې بیا په دې ځای باندې اټیک وکړو. ولې یې وکړو؟ ځکه چې دوی دلته کې احتجاجونه شروع کړل چې زمونږ خارجه پالیسي به زمونږ څه په کنټرول کې. برطانیه څوک دی چې زمونږ خارجي پالیسي به خپل کنټرول کې ساتي؟ دریم جنګ وشو. په دریم جنګ کې دوی لږ غونډه کې تکړه شو. چې کله دوی تکړه شو دوی خپله خارجه پالیسي واغسته او آزاد افغانستان یې جوړ کړو. او دا د دې آزاد او د امن والا د افغانستان معاهده وشوله په 1919 کې. او دا په کوم ځای کې وشوله؟ دا په راولپنډي کې شوې وه. راولپنډي د پاکستان چې دا کومه پنډۍ ده راولپنډي. اوس ورته دا کسان وایي چې زما وروره د آزاد افغانستان دا چې کومه معاهده شوې وه په راولپنډي کې په هغې کې دا ډیورنډ لاین هم منلی شوی و. نو که ته وایې چې هر 100 سال بعد معاهده ختمیږي نو په کار دا یې چې 2019 کې خو بیا دا هم ختم شي. 100 کاله تیر شو نو که 100 کاله بعد دا معاهده ختم شو 2019 کې خو د افغانستان د آزاد سټیټس نه ووتو. او ښکاره خبره ده په دې معاهده کې دا نه ولیکلي چې افغانستان به د کوم وخته پورې آزاد وي او بیا به واپس د برطانیې یا د روس یا د دې په حواله کېږي یا به آزاد سټیټس ختمیږي او فارن افیرز به واپس د دوی لاس ته ځي. دا یې پکې نه ولیکلي. لامحدود مدته پورې بس آزاد شو آزاد شو. نو که 100 کاله خبره اپلای کړي بیا په دې هم اپلای کړي او چې په دې نه اپلای کړي بیا په دې هم نشي اپلای کولی. نو د دوی دعوی نه ده. اوس په خبره باندې پوه شئ داسې پکې وړې خبرې نور هم شته دی خو دا تا ته ما میجر پوینټس وي. اوس خبره دا ده که نه که مونږ پښتانه چېرته یو شو د دنیا سوپر پاورز هم مونږ په خپل کنټرول کې اخیستلی شو. خو ګوره د ایجوکیشن په ترو چې دا ته یاد چې ایجوکیټ کړو مونږ خپل عوام مونږ په خپل منځ کې دومره مات رامات یو زمونږ حکومتونه به څه د یو بل سره الهی شي او ملګري شي. عام عوام په خپل منځ کې دومره مات دی چې وروره څوک چاته افغانۍ وایي ماجر ورته وایي څوک چاته ګلخانۍ وایي پاکستانۍ عجیبه عجیبه نومونه شروع دي او خو پرېږده په خپل منځ کې که په افغانستان کې هم دننه ته وګوري نو 2 قسمه خلک موندلی کېږي. یو سیکولر ټایپ خلک چې هغه سیکولر افغانستان سپورټ کوي، بل پیور ریلیجیس مایند خلک لکه مثال کې طور پر طالبان شو هغه ریلیجیس حکومت غواړي او په هغې کې هم دننه بیا خراسان والا او طالبان په خپل منځ کې وران. نه مونږ پښتانه خو په خپل منځ کې ټوټې پوټوي او چې مونږ پښتانه په خپل منځ کې خپل مینه محبت نه یې سیوا کړی د یو ځای کېدو کوشش هم نه یې کړی. زمونږ ملکونه او زمونږ حکومتونه به څه د یو بل سره د الهي سټیټس مینټین وساتي.
دا زمونږ نه شروع کېدل دي بره یو ځای کېدل دي د عوامو کراوډ چې د یو بل سره یو ځای کېدل شروع شي د بره نه به پخپله دا یو ځای کېدل شروع شي او چې کله مونږ د یو بل سره دا کومک شروع کړو د دنیا نه ښه سوپر پاورز له مونږ شکست ورکولی شو شرط پکې تعلیم دی او هغه ته زه بار بار وایم او بله خبره دا ده چې مونږ خو مسلمانان یو مسلمان خو د المسلم واخو المسلم مسلمان د مسلمان رور دی دا خبره زمونږ د ذهن ته ولې نه راځي مونږ ولې په داسې خبرو پسې نښتي یو چې د هغې نه زمونږ په منځ کې کم اور دی هغه نور هم تیزیږي او فاصلې سیوا کېږي اغیار خوشحالیږي حکومتونه راباندې کوي دا خو د دوی رول دی ډیوایډ اینډ رول تقسیم یې کوه بیا پې حکومت وکړه اتفاق دی مه پرېږده دا خبره خپل ذهن ته راوستل دي یاد ساته پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي چې د مسلمان مثال د یو وجود دی د یو وجود په یو ځای کې تکلیف رالی په یو ګوته باندې که نه ټول وجود به تکلیف کی لہذا پښتانه خو رونه یو د هغې سره که پارسیوان دی که پنجابی دی که سندی دی که بلوچی دی که ترکی دی که عربي دی که عجمي دی که انګریز دی خو که مسلمان دی نو زمونږ رور دی دا دو عرب خلک چې په دې طریقه باندې یو ځای شو که نه ته ګوره چې دنیا باندې د دې مسلمان نظام چلیږي که نه خو چې دا مسلمان مسلمانی چې دا شیعه دا سنی دا دیوبندي دا بریلی دا حنفي دا مالکي دا حنبلي دا مماتي دا حیاتي وغیره چې دا سیزونه نه او د هغې هم د ختمولو لپاره د ایجوکیشن ضرورت دی ځکه زه بار بار راځم او د ایجوکیشن ته راتاویږم چې علم د علم په تلو باندې رڼا خورېږي د هر څه نه به ته خبرېږي اني هاو تا ته څه ښکاري چې په دې دواړو کې د چا خبره صحیح ده پوینټ نمبر 1 دا به راته وي پوینټ نمبر 1 چې دواړو کې د کم یو کس خبره صحیح ده ډیورنډ لاین والا نو والا صحیح ده نه دی په کار غلط دی که نه ډیورنډ لاین بالکل قانونا طور صحیح دی دا صحیح ده دې دواړو کې د چا خبره صحیح ده پوینټ نمبر 1 خو به راته دا ووایې پوینټ نمبر 1 راته په کمنټ سیکشن کې دا ووایه چې په یو ځای باندې حکومت کول دا د حکومتونو په لاس کې دي که نه د هغې علاقې د عوامو په لاس کې دي چې هغوی څه غواړي هغه دې وکړلی شي دا په کمنټ سیکشن کې د خپل رای اظهار وکړه جزاک الله